بارين كلام قانون مطابق مخکې کېنه مخکې جي بند جي شاته ور شاته سرته شاته نه مړ دلته کېنم کنه دا بند دی کنه دا څنګه دا بند دی کنه بارين دا شيل بندي شاته دم بندي شاته ور شاته دریم شاته ور دسته کې شاته بارين مخکې بندي جي شاته ور شاته مخکې بندي جي شاته ور شاته مخکې جي بندي جي شاته ور مخکې بندي جي مخکې بندي جي شاته سچې د زړه په شیش محل کې دې تیر کماتا به مل من ایوه دا سورلۍ مخکې راوخېجوه خانه موږ له دوه سیټونه راکاله مې پورې ځو مخکې ستاسو دی کنه جي مخکې ته وخېجو مخکې ته وخېجي زه مخکې ته ته دې خو کې ته ته زړی شي کې ته مخکې وړه په جنې پر وړه په لګه یا الله خوشاله یې کې مخکې ته کېنولو لو ګوړه کېږه شیشه ځان ته کولاو کا زړه ته به شيږي وا د پیرانو ډول کې تا خو مخکې سیټ بند ما چرته معذوره به ولا راځي څه ضرورتمن به ولا راځي نه چې زنانه رالي نه هغو دې پکې کېنولې تاسو زه دې پوند نه پیژنم پوه شوې ټول دا چل نه کوي خدای ومونو باسه اوس دا ګاډه چې چلاوه سړی سټارټ کا د دوپ نه دې ووجلو جی بندو ما کولاو کو پته کو کولول سګنو ما کولاو جی راځي خوښه زه شته چې بابو ته ځای کولاو یاله صحیح بالکل پته نه لګا خوښه چې کولاو کېنو یو دوه درې لکه څلور تاسو ناسې او پنځه شپږ تاسو نښتې صحیح ده کرایي به یو ځای راغونډه کړله شه زه شته بره دنیا ځای دی دوه بلډینګه پې جوړېږي شابه خېجه براله وخېجه هله شابش کېنه قلاره کېنه لکه نور وای دا دې خوا راشه او استاذه درالمه څه او استاذه څه دي لکه پرون یې رالم پرچه راکړو مسلمانو ته بیا چاته کسان وخېجول چې بیا له پرچه راکړي یاره یاره استاذه دا شاته چې نښتې دي دا نږدې ځي او په دې چت چې ناست دی دو چل ماله راځي څنګه چل دل درځي مړه لکه راځي راله چل کنه مړه ته نن بېغمه شه بیا پرچه نه راکوي نو با پوه کړه څنګه چل دل درځي داسې چل به وکړو ترپال به پې واچوم بیا به ورسره ګورو ترپال به پې واچوې ترپال پې اچوم زه داسې وکړه ځه او ور واچوه قانون مطابق ترپال ور واچوه پې ځه السلام علیکم جی وعلیکم د السلام قانون مطابق موږ د قانون احترام کوو جی په دې چت دا څه تړلي جی دا خو مې هندوانې تړلې جی ځواني ځای چې کومه ودرېږه اګوال پکې ما کوي زه پکې ناسې موال پکې ما کوي لکه کلندره دې چت سړی څه کوي جی دا د هندوانو هغه مالک ته وې زه ورسره بره کېنم ما ورته ډېر وې چې موږ د قانون احترام کوو د قانون مطابق ته بره نشي کېناستی خو دی نه پوهېدوې نه جی زه ورسره بره کېنم السلام علیکم استاد وعلیکم السلام د قانون مطابق یاره استاد دا غوټه ده او دا لېږل غواړي هلته او کس ورته ولاړ یو ډېره ضروري غوټه ده ما ویشي دا ماله ویشي دا به ستا مهرباني وي دا ضروري غوټه د قانون مطابق کوم ځای ته لېږل غواړي دا مینګور ته لېږل غواړي صاحبه یاره جی دا لازمي غوټه ده دا زموږ نه ګډه وډه شي کاکا او بل چاته وویله زه یاره بل څوک نه څنګه معلومات تاسو کس ناسته تیار او دا به ستا مهرباني وي په ما باندې احسان وي او دا به ځان سره یاره جی قانون مطابق دا لازمي غوټه ده او ګډه وډه به شي او بیا دا لانجې نه شو کولی کاکا قانون مطابق بل چاته ووایه زه شاباله یاره قانون مطابق زه تا ته وینا کوم بل به زه چا ته ولاړم یاره دا به زه د الله ولي وایم هېره به مې شي د قانون مطابق پښتو باندې پوهېږې که نه یاره استاد دا چل دی د قانون مطابق ایډیا څه وجنګوه او دا ضروري ده دا ویسه یاره ته معمولي څه کوشش پکې وکړه یار څه وایې د قانون مطابق داسې آیډیا وجنګوم چې دا مې هېره نه شي دا دې هېره نه شي مهرباني به ستا ټیک ده جي د دې سره 500 روپو لوټ راکړه نو دا به ما بیا د دې زړه سر نیولی او هغه سړي له به یې ورسوم استاده 500 خو ډېرې زیاتې دي خو داسې کار به وکړم چې یو 100 روپۍ به درکړم او دا به د خپل زړه سره جوخته کړي او ویې بسې وړه قانون مطابق دا 100 روپۍ دې په دې جیب کې جوختې کېده او بل چاته یې ووایه شاباله شابه ګوره زه د سهار نه تا ته لګېږم او ګنټه مې وشه خیر دی استاده دا 100 روپۍ ډېر شی دی ګوره 100 روپۍ چې دي که نه په 100 روپۍ خو نن سبا خلک پېښور ته ځي راځي او دا مینګوره ده او دا وړه ته وړل دی په وزن نه لري خیر دی زه به تا له 100 روپۍ درکړم 500 ډېرې زیاتې دي دا واله او دا ویسه داسې چل چې د قانون مطابق دلته به ګاډي کښېنې 100 روپۍ کرایه به وله ورکړه په مینګوره کې به کوشي او هلته کې به 400 روپو کباب وخورې پوه شوې او ورسره ورته پې انډې م واچوي د هغې 100 روپۍ شوې 800 روپۍ خو تا به خوراک وخوړې د هغه غاړي چې د قانون مطابق په غاړي کې کښېنې او 200 روپۍ دنه بیا والي او دلته کې په رشکه کښېنې او کور ته ځي د قانون مطابق نو چې کور ته ځې نو قانون مطابق کور کې به جیب کې به دې روپۍ نه ځي که 500 راکې ښه که نه زه شاباله
یاره 500 روپۍ والا پوه شوې خو زه مجبوره یم زما مجبوري ده خیر دی دا والا او دا غوټه ویسته پته مته پکې شته که نه هر څه مې لیکلي دي هر څه اوس زه د قانون مطابق کور ته زر وروځه چې ګاډی دې ونیو ډېر زیاتې دې راسره وکړو خو دا به ننوځي غم مه کوه د قانون مطابق تا ته چا وي چې زما ضرورت دی او لازمي دا غوټه رسول غواړي ایمرجنسي ده بیا خو موږ د خیره سره ډېر ښه مسلمانان یو جي دا به ورسي هلکه خیال کوئ ګران ماسټر توی کړو خواږه ماسټر خیال کوئ وا خدای دې بې خوبه ماسټر دې ماشوم الټې وکړې ونه خورې هلکه قلار شي مړه لو راته وایي شو سړی هلکه په دې ګاډي کې دې پچو ته ګوره هلکه استاد په دې کې ته ځناور وړې که انسانان وړې تا خو دې د خوازخیلې بیلن ټټۍ راښکړله داسې پراته ده لکه مرداره هلکه وروره ته ورته په غور وګوره یاره دا پچې دي که نسوار دي مسلمانه ده خو یې په غور ورته لاندې سیکه یاره باران پې کوم راغی ورته خدای دې بې خوباسه باران در باندې دی راغلی ماشوم ته باندې مې چاسې وکړې تا خو زه یې ونې کړم آها په موږ تیم دارې ولګېدې جامې یې ټولې بېل ماته کړې یا خورئ دا خو نن سبا ډیجیټل زمانه ده دې ماشوم ته خو 18 نمبر پیمپر اچوه که نه ما یې په لاره به د سپراني لمونځ وکړو د هغې نه یې ویستو سره اجواړه ده استاد ورته ودا ګاډه و دا شی ټول بیل ماته شو استاد ماشوم نه دی سم د توربېلې ډیم دی خو رابهیږي که نه